د بخښونکي او مهربان خدای په سپېڅلي نامه د افغان غږ ډېرو درنو قدرمنو اورېدونکو سلام، ستړي مشئ. ستاسو پام رااړوو د نن پنجشنبې د ورځې لنډ او مهمو خبرونو ته. د پاسپورت لوی ریاست وایي چې د کندهار ولایت د پاسپورت مدیریت تېر کال 4,101 اجل د پاسپورټونه ویشلي. دغه ریاست زیاته کړې د یاد شمېر پاسپورټونو د ویش له درکه 270 میلیونه 40,000 افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. د غزني ولایت د کور او ښار جوړونې ریاست مسؤلین وایي چې د دې ریاست د لرغونو ښارونو د ساتنې مدیریت تخنیکي ټیمونو د وروستیو ورښتونو له امله د غزني بالاحصار له زیانمنو شویو برخو څخه لیدنه کړې چې په نږدې راتلونکي کې به یې د بیا رغونې چارې پیل شي. د افغانستان لپاره د UN سازمان ځانګړي استازي د کندهار له مرستیال والي مولوي آیت الله مبارک سره په لیدنه کې ژمنه کړې چې کندهار کې به خپل خدمات پراخ کړي. ورته مهال دې لیدنه کې د کندهار مرستیال والي غوښتنه کړې ترڅو یاد سازمان په دې ولایت کې د مور او ماشوم لپاره یو مجهز روغتون جوړ او د دې ولایت د میرویس حوزوي روغتون له ښځینه کارکوونکو او ناروغانو سره په اړینو برخو کې همکاري وکړي. د ملي دفاع وزارت خبر ورکړی چې د افغانستان لپاره د آذربایجان سفیر الهام محمدوف د یاد وزارت له سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد سره لیدلي. په دغه لیدنه کې مولوي محمد یعقوب مجاهد د آذربایجان له لوري په کابل کې د سفارت پرانیستل غوره اقدام بللی او ترڅنګ په اقتصادي او سوداګریزو برخو کې د یاد هیواد د همکارۍ د لا پراختیا غوښتنه کړې. ورته مهال د آذربایجان سفیر د خپل سفارت پرانیستلو په برخه کې د اسلامي امارت د باور او همکارۍ څخه په مننې سره ویلي چې هیواد یې چمتو دی ترڅو افغانستان سره همکاري لا پراخه کړي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت هوا پیژندن ریاست سبا او بل سبا د غوایي 14 او 15 نیټه د سالنګونو په ګډون په هرات، فراه، نیمروز، هلمند، کندهار، زابل، پکتیا، غزني، دایکنډي، روزګان، غور، بادغیس، فاریاب، سرپل، بلخ، سمنګان، بامیان، میدان وردګ، لوګر، کابل، پروان، بغلان، پنجشیر، کاپیسا، بدخشان او تخار ولایتونو کې د واورې شدیدو بارانونو او سیلابونو اټکل ورکړی دی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر کابل د ریاض العلوم جامعې د ښوونیزې دورې د پیل په مراسمو کې ویلي چې ټول افغانان په نظام او هیواد کې شریک دي او هیڅ وګړی د پردیتوب احساس نه کوي. مولوي عبدالکبیر زیاته کړې د دیني او عصري علومو ترمنځ واټن له منځه تللی او اسلامي امارت په هیواد کې د عصري او دیني علومو ملاتړ ته ژمن دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د دې وزارت سرپرست نورالدین عزیزي نیمروز ولایت ته د سفر په ترڅ کې د دې ولایت د سمنټو او نفتي موادو د تصفیې له کارخونو څخه لیدنه کړې. ښاغلي عزیزي یادې کارخونې د هیواد له ملي شتمنیو بللې او ویلي دي چې د دې کارخونو بیا فعالول د اسلامي امارت له مسؤلیتونو څخه دي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت ویاند عنایت الله الکوزي په یوه مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې د فیسبوک بندولو پریکړه د طرحې په پړاو کې ده او تر اوسه مخکې نه ده وړل شوې. ښاغلي الکوزي زیاته کړې دغه پریکړه به د اعلیقدر امیرالمؤمنین او کابینې له لوري ونیول شي. د افغان غږ ډېرو درنو قدرمنو اورېدونکو دا د نن ورځې لنډ او مهم خبرونه چې تاسو ته وړاندې شو تر بیا ښې چارې لوی الله مو مل.